په پردي ښار کې به بیا هیڅ چرې بیلچې نه وخي که پښتانه پوه شي یو او بل لخپې نه وخي د اوبو څه مجال چې موږ به وړي په مخه به ځي خو که په سیند کې څوک کږې وږې وټې نه وخي ښه قانوني لار شته یورپ ته که ځي وبه رسي خو ځان دې نه وجني په غنو کې د شپې نه وخي ښه قانوني لار شته یورپ ته که ځي وبه رسي خو ځان دې نه وجني په غنو کې د شپې نه وخي دلته به هر سړی په خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وخي دلته به هر سړی په خپل ځای خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وخي او ځینې وکسترګي نابلري که ځي نه دي ورځي لکه د سپو دې په پردو لوښو کې خولې نه وخي ځینې وکسترګي نابللي که ځي نه دي ورځي لکه د سپو دې په پردو لوښو کې خولې نه وخي که چم په چم کلي په کلي شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې طالع نه وخي او اعظم مقام ته د دې دور تقاضې وښیه چې سبایي له بیا په خپل عمل ګسې نه وخي حد دی دا به د وخت په تول تللي حقیقي رنګ کې وي او زما الفاظ به په ساده او ولسي رنګ کې وي زه پکې هغه غر او دغه غربوس نه بادوم څنګه چې یم هم هغسې به په اصلي رنګ کې وي او په یوسف رنګو کې به هم بلا منم چې وي خو عشق جنون ګورې زیاتره په حبشي رنګ کې وي او داسې به نه وي چې زه مړ شم جدا هم به عمري زما خیالات په تر قیامت په ژوندي رنګ کې وي او په ظاهري رنګ کې به ډېر ښه په مزو کې ښکارم د درد تصویر به مې او تره باطني رنګ کې وي څه د ایرس او بېوسۍ جنګ دی یو خوا وطن غر کېږي بل خوا په کرسۍ جنګ دی ټوپک مې راکه خو ته مه راوځه وطن غر کېږي لیونی جنګ دی ټوپک مې راکه خو ته مه راوځه وطن غر کېږي لیونی جنګ دی تاسو دوبۍ کې بلډینګان آباد کړه زمونږ دلته په ډوډۍ جنګ دی تاسو دوبۍ کې بلډینګان آباد کړه زمونږ دلته په ډوډۍ جنګ دی پښتون پردي جنګ کې ټوپک راغستی دا اوس صحیح د بربادۍ جنګ دی په کوم هنر باندې د وخت پلو پردو وخوړو خلکو پښتو وخوړه ګوره موږ پښتو وخوړو او یو خوا د نارې خېټې غم دی ټوک ډوډۍ نه مومو بل خوا د یار په انتظار کې شوګیرو وخوړو او موږ چې واړه رالوی کړه د خپل زړه په غوښو جاړو به نه چې نن هغو ساتلو سپو مونږ چې واړه رالوی کړه د خپل زړه په غوښو جاړو به نه چې نن هغو ساتلو سپو وخوړو او په دې ارمان کې یو تره چې به ټک چوي کله هره لمحه د لیوني زړه درزېدو نیازه که دغه څو شعرونه نور دي چې داسې ښاغلي ښه دي ښکلي دي ښکلي ښه دي جنګ کې سرونه بایلي پښتانه غلي ښه دي جنګ کې سرونه بایلي پښتانه غلي ښه دي مینې له ژوند ورکوي تلې راغلي ښه دي زما بچي د پښتو رنګ کې مخلي ښه دي چې پښتو نه پیژني زمونږ نه تلي ښه دي چې پښتو نه پیژني زمونږ نه تلي ښه دي او پیکې په ټنډ مزه کا زلف ولولي ښه دي پښتانه نه پوهېږي داسې سیزلي ښه دي باغیان د وطن په دار ختلي ښه دي ښه ارادې د اعظم داسې سپېڅلي ښه دي ډېر ښه دی به ته دغه ووایم چې درد یې راله راکو خو د ارمان سترګې بدلې او زړه کې مې دننه هر ارمان سترګې بدلې کړي او سرو مړو ګلونو په جړا کې راته وویل نه راځي زمونږ په لور باران سترګې بدلې کړي او جا مې راوچت کړو د مودو توبه یې ماته کړه او شیخ په میخانه کې د ایمان سترګې بدلې کړي او ما چې به د چا په سر د ټول کلي خبرې وړې یا ملګرو نن هغه جانان سترګې بدلې کړي او اوس په خپل غزل کې د جنون ستاینه نه کوي روغ شولو کولې او تر جان سترګې بدلې کړي چې د رواج په بندیزونو کې ایثاره نه شوه په پښتنه وه چې د مینې توبهګاره نه شوه بلا مینې کړه په ځان بلا یې وځپل خو د چا د زړه د پرهر سوي ته پامتداره نه شوه ما ورته وې سترګې دې اخلي بار ته مه راوځه
هغسې وشوه خو لا هغسې هوښیاره نه شوه. حد ما ورته وې سترګې د اهلي بهر مه راوځه، هغسې وشوه خو لا هغسې هوښیاره نه شوه. زما شمله زما په ستړو پورته شوې شمله، حالاتو ښه کږه وږه کړه خو ګزاره نه شوه. زما شمله زما په ستړو پورته شوې شمله، حالاتو ښه کږه وږه کړه خو ګزاره نه شوه. اعظمه ته دې تغزل له رنګ د کمې راوړې، چې د غزل ځمکه دې هېڅ چرې بېکاره نه شوه. د خدای خاطر ته وګورئ، انسان ته خیرې مه کړئ. دنیا چې څه ښایسته ده په انسان باندې ښایسته ده. په ځمکه کې چې څه دي دا د ځمکې کمال نه دی، دا ځمکه چې ښایسته ده په اسمان باندې ښایسته ده. او زما د زړه سینګار یې په پرهر باندې جوړ کړی، زما د زړه دنیا خو په جانان باندې ښایسته ده. جهان مننه دې کومه زه مروره، نیازه خان لالا سره زنګ را واوړېدم په هغه کنډونو باندې موږ دې دلته وخت راکړو زموږ سره میلاو شي. نیازه خان لالا خوشحاله شي چې بس ورځ دوه پس روژه ده، نو وایي چې یاره دا مینهوالو له منډه تړله وکړمه، نو مې الله دې خوشحاله کړه. ډېره زیاته مننه کوم او ترجانه ستا او د نیازک خانو چې په دغه کنډونو په غرونو راواوړېدی بونیر ته او رالی څو شېبې هم دلته په خندا خوشحالۍ تېرې کړې. هسې هم دغه خبره نیازکه چې خوشحالي به ځان له په زور ګوري که نه، نو موږ ملګري چې یو ځای شو وخاندو، د دنیا هغه غمونه رانه هېر شي او دغې کې یو بله پیدا میلاو شي چې موږ مینهوالو ته هم حاضر شو، مینهوالو دپاره هم څه ریکارډ کړو. نو ډېره زیاته مننه، خوشحاله شئ، آباد اوسئ.